یو سور از مخ کې عدنان می یو ماشوم زانو وشتا عدنان خو موږ له بدل کې غارونه جوړ کړل نیک نوکر پسینه جاړي دا ولی نوکارونه را لیر کړل خدا دینه مخکیم د خود کشه کوشش شو ها دو زله مساله سکلی وا غینه بچی وی دا غینه بچی وی او کله به خپو کله به خوشاله و دیاله کو راغه جو مون تاړو چاړو خبر شي نه کو بازار ته ځان ویشتو عدنان خزان لا کومره جوړه که خو په قبرستان کې داته پاتې شو بسم الله الرحمن الرحیم لور دیر علاقہ دا جی دا شاید تدازه تاسو سے کم ما پا دے پس منظر کے دا پٹی مٹی خاری پا دے کے یو سو رز مخ کے عدنانو میں یو معشوم زانو وشتا خود دے بیغ دا موبائل او باسی جی چطا با یو مر گوشو خلکو با قیسو کے ورے دا او سو زان خلک زان تا موبائل کی دی او دا زان درزو باسی خوف یارا ترخا ارسو دم را عام دی چې دا چا مرګ وینو زموږ په سر باندې تیر شي چې لکه ځان یې مړ کړو صاحبه یو سړی چې ځان وژني دا ځان وژل نه د سره پلار مړ مور مړه د سره تړلې ډېرې ښکلې رشتې مړ شي عدنان ولې ځان مړ کړو نن موږ یو کوشش کوو چې د دې اصل وجوهات شو بیبي داجي انتظار کوي سره دوه خبرې کوو او بیا په دې کې یو بل کس تاسو سره په دې پروګرام کې ملاوم چې د عدنان بچا سره کار کوو نن هغه نیک هم دلته کې راغلی دغه سره به ستاسو ملاقات کو موږ سره اوسئ السلام علیکم حاجی صاحب څنګه چلی صحت ښه دی خیر دی ټیک ټاک دادان پلار یو قدرمنو دی عدنان دادان استه سره مخو د سمې غریبې سره مخو او د دې ټول کور کاته سهه د پورې همدغه ماشوم عدنان ته عدنان ځان یو ډز وشته او ځان یې د جونه اوزګار شو قدرمنو زه به تاسو ته یو خبر وکړم چې دا زه دا که نه دا طارق صاحب دا موږ د چا نه پیدا یو نو موږ دا حق نه لرو چې موږ ځان مړ کړو ځکه چې زموږ په شا باندې موږ ته ډېر درنه ښکلې مور پلار ناست دي ته چې لاړ شې نو تا پسې دا کم خلک پاتې شي نو دا به اسوده پاتې شي دا به بیغمه پاتې شي نه ستا د مر سره د غم یو غر د دې په سر شي کاکا چې ستاسو د ګټې وټې څوک شته نور که نه یار بس دا ولکېدیم دی دا د یو بل لږ سره خو دې خو کوي تاسو روزګار کوي زم دیاړي کوم هم یي اوس هم په دې عمر کې هم دیاړي کوي نو بس دیاړي ته اوس خامخا به کوم اوس دې الګ ځانو وشته ولې بس دې ځان بس خپله دغه کې راغی یو بس پته نه لګېږي څو اوس کې راغلی و جو مګ دې نو خبر جی او کله به خپو کله به خوشاله و دی لکو یو راغی جو مونږ تاړو چاړو خبر شي نه کو بازار ته ځان ویشتو نه ته پړ سغمو یا غم مم کو دسی نو زو کې مونږ ته حال نه دی ویلې سو زه پلارې مو دی مور دا او مونږ ته غږ خپل نه دی کړی چې مونږ ته سی ویلې چې ار زو دسی کنه مونږ بل سغ هم خاصه کولې سي سي او جی ستانه کشرو کومشرو جی کشرو درن نمبرو موبایل به استعمالو آ موبایل به استعمال او لګا دل تک ټیک ټاکر او سی ټیک ټاک به جوړول خلا مان یا ځانی ولی مړکو بس اسی وس لګا غږ دا دغه مونږ ته نه دی کړی خو بس راغله او بس ماس خو تن شان ټیم بس دغه تک ځان نو ستو تو مې سه جګړه اس
س غم س خفغان س قرضدار س چلو نہ قرضدار دی پواد سر پپ کیو لک چیز دا کمرہ جوڑول دل پواد نہ پیسے راغس بیا وتی پواد 15000 دیس وتی تنخواہ کی کٹ کولی نور بے کور کور کولی پم والا پواد ا پپ والا پواد دیس سیل مین او لک داس ور تسوم نہ جرال زان دقل تک وشتو بڑا زکڑو پیوڑس باند لگے دل او یوڑس چے دا وایشو بس بیچ منگ ہسپتال تے اڑن لک دے کسن مڑو پدی پٹی کی جانو دا دل تے ایک اور نشاط پٹے دا موبائل چڑتے نا موبائل زان تے لاس کی نی ولا دتی بیو لے دل او نا دی ولا اس کی موبائل او بل لاس کی تمام چا بابو سنگے نا واڑو واڑو راگٹ شو جانو نو لی داس چل لے بس مور پلار تو نا گوری شیطان دے دو کش ادنان خمنگ لے بدلا کی غار نہ چھوڑ کر داستا بچی ہٹول مرخ تکڑا مزدوری کرے دا ماترے پمپ والے ہوئے تکڑا رکو بس تکڑا ہو چکور تبرا لے محل بھی دلاسا ہو ڈاڑ رکو موری دا چل بکو موری دا بکم ما با تیز بھی ہمون خوڑیر غریبانا نوی دا بتا سنکے ہی با موری ہوئی زمان کور کے خرچہ ما غوالا زبار سکو بس بویا نشو بس دا کمرے جوڑا کڑے وادی تیار ہو سو دا کمرے جوڑا کڑے وا نہ وا دے نو تیار خو ما بوتے تے زانہ کمرے جوڑے تے بدے سکے زمون نو ولی جدا سملی وے مور بس زما زان ل خواہش تے چیز زان ل کمرے جوڑا کم زان ل کی پروتی نو زان خو کمرے جوڑا کڑا زان ل کمرے جوڑا کڑا کم نے مون تے پرے خو لاڑ مغبرے تراڑ دا ٹول تے ما کدا کم داسی او سنی ما شومان دی زوانان دی تم دون سرتیزی مکا وے تا سر گھر میں دی تڑلی دی تاسو پدی وڑا وڑا خبرو باندې دا ځان تر ټوپه کې ته ماچې را نیغه کې تاسو له دا حق چا در کړی چې ځانو لې تاسو له دا حق چا در کړی چې ځانو لې الله ته هم پاتې ځان تم نا ګور مور پلار خلک باریا چې خدای ادان ته دوه کو نه نو زه بس به به الله دا باندې را هم کنو سب سنی لکان ډډې دنو بس د دینه بد د پوره و نورې په دنیا نه و نه لکان سرتیزو دا نور سید خدا ډز خوې نډېر تیزو معمولی معمولی خبر به ځان ته باندې کوله دو ځله مسالم وسکل دا غین خوده بچ کو ست دی ګولې نه ته مقرر و نور نه پات کی خدای دې نه مخکې نه خود کشې کوشش ها دو ځله مسال اسکلی و غین بچي وي دا غین بچي و ست تاسو د کور د غریبي او غیره نيستي بس ته خپل ځای پاتې ده وسوم دغه ده کنه نر بچي هغه دي چې د کور نشتیر کوکي نه چې ځان روکي نر بچي هغه دي چې د پلار همساشي او د مور د مور مور له سهار ورکی چیرې به به خدای دې ستا بچي لري تارې بجنګي کې زبتا اوس ته مختصر خبرو کوم جی خبر مونږ مونږ چې د کمی غریبې نه راتیر یو تا خو هیڅ غریبې نه د قسم په خدای مونږ د غریبې او د نشته د سیلاب سره مقابله کړو راوت یو هغه مور پلار مونږ ته دعا کړې ده چی شاباش ہو پتا شی بچیا ادنان اس منک نشتا اللہ دیو بخی بلا خلق دا ویڈیو گانے کتے خودش تمام نہ کتے سر بھی تصویر چارو لے گا ما سرپ او کتا نظر ډیر زیات خفشم بیا تا رحمان سے دتی سے صحافی دی غریب من منے گو چراشا بہرحال ما جان نور سو سبب اللہ بخیر کینو تمام چا سر دکم جن غلی مور دا اس پتہ نہ لگی چی دا بولے چا اور کڑی وخپل نہ و اس پتہ نہ لگی زہ اللہ دے اللہ دل صبر آمین جی صاحب ستا سے نمبر شتا موبائل چیز اور کما ایو شتا وہ ہے تا کو ایو تو مار دتا جی نمبر دے رہا تا 0342 62 6724 پدی واٹس اپ شتا تے استعمال ایک داجی استعمال دا استعمال واٹس ساده ساده موبائل دے سر دے خاص نہ پوی گی پدی نمبر پر داجی لتا ایزی پے سے اکاؤنٹ جوڑ کے ایزی پے سے اکاؤنٹ صحیح دا نو مطلب کسو کو سر امداد بولی قدر منو مهم خبر اس دا وقت دا مهم خبر دا وغدار چې کم اس کم د مالی مرستو شي دغه نمبر تاسو سره مونږ کې خو د پدې باندې تاسو رابطه کول شي او ایزی پیسې کول شي نو سره روانه زبرګ د قدر مونږ چې کم اس کم دونه خوشي چې سره راشي د مور روح کې به ټول مرتويږي دا چې تر سو ژوندې دا به ادنان یادې قدر مونږ خو چرته نستی شي او چرته غم شي بیا ژوند ډیر ګران شي ضرور وسره ودرېږي زویا کې پړدي سی وی کور کې ماحول سی بس سب وہ بس ادنان ڈیر غمن اور ڈیر ارمانی لاڑے بس دا کمرے جوڑا کر دے خدشتہ سر جی کدی کمرے تمنگ ازڑا ٹنگا والے شو
سوجه چې دا کمره ډیره خوشی پرته بس سو کوته دا سینې شو ورتل زب خپل ورته نو ورزم زګه چې عدنان تی لاړل سغمونه بس هغه مونږ ته پرې خو د لکه دا سینې چې یار خلک وي چې یار ډیر زیات پس خپل سر جی دا کچ لکه زمونږ د سو لکه رور سکه لکه مرګره یار دوست لکه ما سره ډیر زیات دا لکه زم سبادر کا قدر مونو دا عدنان هغه کمره وا او عدنان خزان لا کمره جوړه که خو په قبرستان کې دا ته پاتې شو نو دا د خپل ارمانونو دا سړې د غمونو سړې وګرځې کمره تاسو ګورې چې قدر مونو بیا به زموږ د خبرونه کې دا هغه سړی انټرویو تاسو ته ایږدو د چا په پم کې چې دی عدنان ټول عمر مزدوري کړی کمه جینې او الګ دا غواړي چې هغه سکن خسته وي او په مخ باندې داغونه او دانې نه وي هغه د می اینڈ ماین فیس واش او بیوټی کریم استعمال کړي او ورځې کې به دا تاسو ته ښه زبردست ریزلت درکړي دا پاکستان او افغانستان دواړو ملکو کې اویلیبل دي نو سکرین باندې دا نمبر اویلیبل دي په دې باندې رابطه وکړي ډاکټر ارم زیب ډینټل اینڈ سکن کیر سټوډیو ٹریٹمنٹس اویلیبل کیمیکل پیلنگ میزوتھراپی skin glow weight reduction hair regrowth hydrafacial hair and face prp whitening injections naye daur ki jadid mashino se ab maujooda sahulatein dastiyab hain masoodon ke tamam jumla amraaz ki tashkhees aur unka ilaaj raabta number 0333338037 دا فواد بھائی ولاړ دے ما تاسو سره یو سات مخ کیم خبر کړه فواد السلام علیکم څنګه یار اخی طبیعت خری ٹھیک ٹھاک جوړې دل ترا شو درګه ادنان خلاړ خود کشو کړ مړ شو او دنيسته کور ما دنيسته کور پاتې شو نو غټ غټ غم دے تاسو نه دا تاسو کوم چې دا دا فواد بھائی دا ادنان خو تاسو سره مشوم پاتې بالکل اور کوټوال نو کور کی برا سره پم گرا سر لگا دیسے غلام اللہ صداقہ پکی نو خٹے میرا سر تیر کھڑا ہوا دگو رضبا نے ہم دکھا دگو جیسے ویڈیو گان دا پارا بیدا چلنا ملنا کول جوں گیا سی گپ پلا گئی بس چی لگ سات وشو دی روری رنگو کوئی دکھا شنزانی وشتے بے دی ترزویر ام رنگو کوئی بس ویچی اپاد شو سا پکی نشتا نیک نوکر پسین جاڑی دا والی نو کارونه را لیر کړ واخه هم ډیر تیر کړه را سره تقریبا نار ته بیره لک خل دی وې نو پسې زړه لري خپا دي ستا پم خوش شو بالکل ها بس چې سکار وو لک مبل تشرینګ وکړو نو کدی ارزه کې و بس مدوی سید خان جی بس ارسه بیره لکه والا بلا ورز ترزوی تولوی مای دی خبر لولا سیره را ورن مای نور کلی چه بدیست داغو مو بده تی دی پا کری مشهور و کور کیم داغ مای کری دیس چل لینو بس لا بارو پا مند داغ بیره ورد وی نای کدی تا نمبر تیزی پیسه وکا پیسی پا داغ شی هنگلی بی کار وکو چه کار بی کو دیر غلاب کی نوا پم کی جوام چا دیسی چه تسا غلام لاسه داغو نمات بی پتوی جی تقاسی چل لے ما یاد ہو جی سو پیری دیا لگا قرش ہے موتی اختواڑا کزان دی مے دغه جوړ کړي لاسته به دا گنگڑی منگڑی چې وې دی سی خپه به شو بکس بو سره را بغه کورتا بیا به سی میاشنی مو اگر زی بیا به کور کې خپه شو بیا بال تر راغه بیا به بکس رو بیا به بکس را وړ بس دغه چل ول خوستانه به خو زیدنه نو بس ما ته به خو دې چردستا چې جګړه نه را وې وې زی بدلار سکو چلا بوڑا سی پا گپ شپ کسی لوٹ ملوٹ بے ہوکو جو ماں باتی بیا جیسا میرا میں تو بس لوٹ ہوکو بس اللہ دیو بخیر فوادا پوسنو مڑو سا چل شوے دے یارا زان تا بتا ما چونی سی خواہ موبائل بم کی دی تب دا فلم نے اور ڈس زان بولی بس دا خواہ دی ٹک ٹاک دا پارا دا چلنا مولنا کول دی دی سور جی مخ کیم دا موبائل تصویرانو سا مخکې څه ګولۍ خوړلې د هغې هغه ویډیو سره نو موږ زه د فال ور لپاره به دا دغه کوي په هغې ورځې هم داسې چل کوي موږ زه هسې څه ډرامه غوندې به کوي به ډرامه حقیقي وه بالکل بس
کنه ماته میسج هم کړه مات سبا ته وجدا پرشتہ چل کای چې خبر شو چې خبر شو دی روره وال رینګو کو یادنان ځان وشته چې بس را واپس وو بیا بل رشتہ دار دی هغه گاډی کې خړو دیو ترز وی دی بغه کې د ساحه تل در رشوت کړه اچھا ستا بغه کې سا ور کړه سب سویلیو کنه پاغه ځای ختم نه بس زه چې وتر ورسې نم چې څنګه میرا واغستو جو ورټ کې وکړه جو بیا پکې سنو شي ډیره مهرباني غلا احساسو غم رکی سیوا هر څه چو خوب دی فاتح کا کجی خپل بچو بیلو دی بچانو ته پته نشتا چې تا پس یو بوډا پلار بتول مر رنزیږي دا تاسو اوسنی شازن می ولې نه پويګي چې بیا بتول مر یو مور ناسی او تا پس بجاړي نره لکو نه کو پس وسم خفه دی الله دی وبخي او قدر منو اخری او مهمه خبره او درې پروگرام دا جوړه خا چې کم مقصد دی غسر به سره وز دا پاتې دي چې تاسو رکا کاجی سره ضرور مالی مرسته وکې د دنيستي او د غریبي دومره به حدا سنگینه ده چې ما سره ټکی نشته ضرور سره درګه الله تعالی سبا در کاجی سره